السلام علیکم څنګه چلې رو نن چې تاریخ ته دا ځوان ګاډه ډکه ځوان دی خو ګوره کنه یار ځوان په لته وځو شوای نو دا ورو دا وګوره دا وځه جوړه شوړای نیو نیو ته دی خو ګوره کنه دا ځوان دی بل ویډیو کې چې ګډلی تاسو ډیر خوشاله وي دا اوس نن بیا ګډیږي ځکه نه ماشاءاللہ نہ خیر دے لگا مشر دے گزارا کہ Yeah.